أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سورة الفاتحة د قرآن فضائل د قرآن آداب هغه بیان شو. دا سورت اول د قرآن کې سورة الفاتحه ده. دا مکی سورت دی او د دې نورم ډیر زیات نمونه شته دي. تقریبا امام علوسی په تفسیر روح المعانی کې ډیر زیات نمونه دي سورت د پاره دا ذکر کړی دي او کثرت د نمونو دا دلالت کوي په شرافت داغه باندې. یعنی نمونه چې ډیر دي نو معنی دا چې دا سورت د ډیر زیات لوی شان والا سورت دی. دې د سورت فاتحه وي. فاتحه دا ویل کیږي دا د یعنی دې باندې قرآن شروع شوی د ذکر او فاتحه وي یا مونږ په دې باندې شروع کی. سورۃ الحمد متوي، صلات متوي، نور اعظم السوره. قرآن کې غټ سورت، لوی سورت په اعتبار د شان سره. او سورۃ الشفاء مرتوي، الرقیه مرتوي، دم والا سورت دې باندې دم هم کی. واقعه مرتوي، وافیه، کافیه، شافیه، کنز، خزانه والا سورت خزانه ده. تعلیم المسأله، سبع المثاني، قرآن العظيم، أساس القرآن، الشكر، المناجاة، التفويض، السؤال، القرآن، الكتاب. ډیر زیات نمونه دي سورت دا راغلي دي. ابو هريره نه روایت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها. امام ترمذی روایت را نقل کړی دی چې د الله پیغمبر وی زما د پاغه ذات قسم وی چې د هغې په لاس کې زما د نفس اختیار دی چې نه دی نازل کړی شوی په تورات کتاب کې، نه د انجیل په کتاب کې، نه زبور په کتاب کې، نه په قرآن کې. د دې په شان ته صورت دا ډېر زیات د اوچت شان والا صورت دی. مؤمنان مسلمانان له پکار دي چې په دې صورت باندې ځان هم دمئ، بچیم پې دمئ. نو دا د هر قسم شیز نه دا حفاظت د مخکې صورت هغې نمونو کې د هغې بیان وشو. موږ به دا ترجمه کوو انشاءالله، لفظي به صرف کوو. ډېر تحقیق باندې به ورته نه وځو چې زموږ او ستاسو صرف دومره چې په دې باندې پوه شو. نو پوه شو په دې باندې خبره باندې چې د سورت فاتحې ډېر زیات اوچت شان دی. بل روایت کې راځي، امام مسلم ذکر کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله ویل دي، دې ته ویل کېږي حدیث قدسی. الله وی: قسمت الصلاة بیني وبین عبدي نصفین ولعبدي ما سأل. سورة فاتحه ته الله سوی صلات منز. الله وی ما سورة فاتحه دا په مابین زما په مابین د بنده کې ما تقسیم کړی دا. ولعبدي ما سأل، او زما د بنده د پاره هغه څه چې کوم سوال کړی دی. دې کې ډېر زیات اوچت سوالونه شوي دي سورة فاتحه کې. بیا الله وی: فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. کله چې یو بنده مانځه کې ودرېږي او وی چې الحمد لله رب العالمين، الله تعالی جواب ورکړي دی بنده لا حمدني عبدي، دی بنده زما صفت وکړو. دا کار چا ویل دا الله ولا جواب ورکړي دی بنده زما صفت وکړو. فإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي. کله چې یو بنده وی مالک یوم الدین، الله ته وی دی بنده زما تمجید وکړو، زما لوی بیان کړه. یا بل روایت کې راځي وی الله دا وی فوض الی عبدی، بنده ذمہواری ما تواله کړه. مالک یوم الدین. کله چې یو بنده وی ایاک نعبد و ایاک نستعین قال هذا بیني وبین عبدي ولعبدي ما سأل. کله چې یو بنده وی ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله ته جواب ورکوي دا زما او زما د بنده په منځ کې دا خبره موجود ده
او زما د بنده د پاره غسی چې کوم سوال کړی دی ایاک نعبد و ایاک نستعين او کله چې یو بنده وی اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله وی بهذا لعبدي ولعبدي ما سأل دا زما د بنده د پاره دی بنده د پاره غسو شو چې کوم سوال وکړو سم د سری الله سوال د قبلې انده دې زیات اوچت شان والا کتاب دی او سورت دی او نبی صلی الله علیه وسلم فرمای لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا غي سړی ګوره مونږ کېږي سورۃ فاتحه د مانځ کې ونولې نو دا لستل دا ویل پکار دی پر خودل دا پکار نه دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم معنی دا اعوذ بالله ته ویل کېږي استعاذہ په عربی کې معنی دا دا اعوذ بالله پناه غواړم د الله پوری من الشیطان الرجیم د شیطان نټلې شوینا شیطان نټلې شوینا یو بدی اعوذ بالله کې چې ده یو ته ویل کېږي مستعاذ مستعيذ ته ویل کېږي چې هغه مؤمن دی بل مستعاذ به دی چې هغه الله دی او بل مستعاذ منه دی چې هغه شیطان دی څه معنا به داسې کېږي اعوذ بالله پناه غواړم د الله پوری پناه غواړم د الله پوری من الشیطان الرجیم د شیطان نټلې شوی نام الله پوری په پناه نسی څوک به نسی مؤمن به نسی چا نه پناه غواړي شیطان نه اذ بنه چې اعوذ بالله پناه غواړم د الله نه من الشیطان نټلې دا معنا بالکل غدره الله نه پناه غواړي شیطان هم غواړي زی چرته الله پوری په پناه نسی شیطان نه پناه غواړي څوک به غواړي مؤمن به غواړي الله قرآن کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم الله وکړه چې ته ای پیغمبر قرآن لولي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا به ضرور وي نو کله چې موږ تاسو قرآن ناوالو او د تلاوت پیلی شروع نعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا ویل پکار دی پر خودل دانی ویل پکار تلاوت په منځ کې سورۃ شروع کې هغه بسم الله ویل پکار دی خو اول سر کې صرف اعوذ بالله من الشیطان الرجیم څوکوي او بسم الله ووم نه وي بهم پروا نه کوي خو اعوذ بالله ویل دا لازم دي دو شروع کولو دو تلاوت کې بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله ته ویل کېږي بسمله او دې ډېر زیات فضایل راغلي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اے مؤمنانو مسلمانانو وردا وی یاد ساتئ چې چا چې بسمله چا چې بسم الله الرحمن الرحیم دا د یو کار په شروع کې ونویله د یو کار په پیل کې دا بسم الله الرحمن الرحیم ونوي روایت امام احمد د نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي كل امر لا يبدا بسم الله الرحمن الرحیم فهو ابتر وفي روایه فهو اقطع الله پیغمبر فرمایي هر یو کار چې هغه کې بسم الله الرحمن الرحیم ونویل شي وې دا کار لنډې بوچې دی دا کار دا ګډ دی دا خراب دی او دا قطه دی یعنی بسم الله الرحمن الرحیم نو دا ویل پکار دی نو حدیث کې دا الفاظ راغلي بسم الله کله موږ تاسو ډوړې خورو بسم الله کله موږ تاسو چاله شی ورکو بسم الله کله یو شی راخلو بسم الله حتی روایت کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ماخام شي تاسو خپل دروازې بند کړئ دا بهر چې کومې دروازې دي دا بند کړئ او هغه تاسو بند وای نو بسم الله وی به شیطان کورون ته نشي داخله دي تاسو کله دغه شان د ماخام شي د خپل لوخو سرونه هغه پټ کړئ بسم الله باندې پټ کړئ هغه شیطان نشي داخله دي ډوړې د کې نه بسم الله دی ولا شیطان لاړ شیطان وای بس زما هوټل خراب شي زما دغه شان د خوراک خراب شي بسم الله دا ویل پکار دی بسم الله الرحمن الرحیم په مدد د نوم د الله تعالی الرحمن چې مهربان دی الرحیم خاص مهربان دی ذ شروع کوم سو د فاتحه لرام بسم الله الرحمن الرحیم په امداد د نوم د الله تعالی یا په برکت د نوم د الله تعالی اغه الله تعالی چې مهربان دی او خاص مهربان دی شروع کوم سو د فاتحه لرام الحمد لله رب العالمین الحمد دې سو د الحمد وی چې دې کې صفت د الله شوی دی الحمد لله ټول د کمال صفاتونه خاص الله لره دي یا ټول د خدای توب صفاتونه خاص الله لره دي رب العالمین چې رب د ټول مخلوقات دی الحمدلله یو حمد دی او شکر دی حمد دا عام دی او شکر دا په مقابل د نعمت کې وي الحمدلله ټول د کمال صفاتونه خاص الله لره دي رب العالمین چې رب د ټول مخلوقات دی مقدم دی شو الله
او دلته لا غیر لله دا چې دی دا خسر شوی د الہ یا له مألوه معنی د الله دا د هغه ذات چې د هغې بندګي کېدلی شي هغه ذات چې د هغې بندګي دا د الله تعالی اسم ذاتي دی څوک هم ځان ته الله دا نوم نشي کېښودلی څوک چې نوم ځان لږدي عبدالله یعنی خامخا اضافت به الله ته کېدلی شي الله یعنی عبدالله عبدالرحمن داسې نوم کېښودلی شي الحمدلله ټول د کمال صفتونه خاص الله لره دي رب العالمین چې رب د ټولو مخلوقاتو دی رب معنا پالونکی د ټولو مخلوقاتو دی رب چې دا تا پالي په مور په خېټه کې وي نطفه وي الله جوړ کړي هغه الله تعالی ته ستا بندوبست کوو تا د خوراک هم درکوو تی کمال ته هم رسولی بیا پیدا شوي ماشوم مې هېڅ نه پېژندل الله د نه ځوان جوړ کړو بیا بوډا کېږي به ختمې که نه رب العالمین عالمین دا جمع د عالم ده دنیا کې ډېر زیات مخلوقات دي انسانانو یو عالم دی ملائکو بل عالم دی پیریانو بل عالم دی وهاب نمونه با ذکر کوي دنیا کې تقریبا 80,000 عالم دي 80,000 عالمونه نو دا د دې ټولو مخلوقاتو دا رب څوک دی دا الله دی الرحمن الرحیم چې عام مهربان دی او خاص مهربان دی الرحمن دا صفت د الله کېږي او صفت د مخلوق هم کېږي خو صفات د الله چې دي هغه ډېر اعلی دي او ډېر اوچه دي څنګه چې الله شان سره مناسب دي الرحمن چې مهربان دی الله په دنیا کې مهربان دی په کافر باندې مهربان دی مسلمان باندې مهربان دی باران د الله مهرباني ده الله پر چا منی کوي د دنیا هغه رحمتونه د الله چې دا عام دي پر چا منی کېدلی شي الرحیم چې خاص مهربان دی الله تعالی په آخرت کې صرف مؤمنانو باندې صرف مؤمنانو باندې به الته مهربان دی مالک یوم الدین اختیارمند دوره د جزا دی یا بادشاہ دوره د جزا دی مالکی دا ملیکم دی مالکم دی یوم الدین چې ورځ د جزا د هغه جاغه او یوم الدین دا ورځ د قیامت نوم دی یوم دا ویل کېږي ورځ ته الدین چې دا په هغې کې به دغه شان د هر چا ته به د خپل عمل دا بدله میلاوېدلی شي چا ښایسته عمل کړی نیک عمل الله د موږ تاسو نه قبول کړي هغې ته به ښایسته بدله الله ورکړي چا بد عمل کړی هغې ته بده بدله الله ورکړي ایاک نعبد خاص تا بندګي کوو مونږه و ایاک نستعین خاص تا نه مدد غواړو مخکې پنځه نومونه د الله ذکر شو الله رب الرحمن الرحیم مالک دا پنځه نومونه د الله تعالی چې دي اسماء الحسنا دا وسیله ده د پاره دعا کنه کله چې موږ تاسو دعا کوو نو هغه دعا ډیره ښه قبلیږي چې هغې نه مخکې د الله نومونه ذکر شي نو الله ذکر شو رب ذکر شو الرحمن الرحیم مالک پنځه نومونه د الله ذکر شو نو اوس د الله نه به څه غواړو که نه هغه غوښتنه دا ده چې ایاک نعبدو یا الله مونږ خاص ته بندګي کوو و ایاک نستعین او خا د تا نه مدد غواړو ایاک نعبدو عبدالله بن عباس وایي معنی دا ده ایاک نعبدو ولا نعبد غیرک و ایاک نستعین ولا نستعین غیرک یا الله مونږ خاص ته بندګي کوو د تا نه بغیر د هېڅ چا بندګي نه کوو او خاص تا نه مدد غواړو تا نه بغیر د هېڅ چا نه مدد نه غواړو اهدنا الصراط المستقیم مضبوط کې مونږ په لاره نیغه باندې اهدنا معنا ثبتنا مضبوط کې مونږ په لاره نیغه باندې یا ځینې دا معنا هم ده اهدنا وښیه مونږ ته دا معنا له کمزوري راځي ځکه چې وښیه مونږ ته خو الحمدلله مونږ ته خو الله لار ښودلې ده نو اوس دعا د دې په کار ده اهدنا چې مضبوط کې مونږ الصراط المستقیم په لاره نیغه چې هغه د توحید لار ده هغه د جنت لار ده هغه د الله تعالی طاعت لار ده یا الله دا صراط مستقیم لار باندې څوک تیر شوي دي مخکې الله وی او صراط الذین الله فرمایي لار دای کسانو انعمت علیهم چې الله تا انعام کړل په هغوی باندې انعمت علیهم چې تا انعام کړل په هغوی باندې نو دا هغه څوک چې صراط مستقیم لار باندې په خوا کې تیر شوي دي مخکې تیر شوي دي او هغوی باندې الله انعام کړی دی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین او چا خلاف کړی دی غیر المغضوب علیهم نه لار د هغې کسانو چې غضب کړی شوی دی په هغوی باندې غیر المغضوب څه معنا غیر المغضوب علیهم نه لار د هغې کسانو چې غضب کړی شوی دی په هغوی باندې ولا الضالین او نه لار د ګمراهانو مغضوب انعمت علیهم منعم علیهم چې دي دا دغه شانت انبیا دي صالحین دي شهدا دي دا خلک دي چې هغوی باندې الله انعام کړی دی او مغضوب علیهم دا یهود دي چې هغوی سره د علم د الله تعالی دغه شانته د الله وحدانیت او د الله طاعت او تابعداري پرېښودله ضالین دا نصارا دي نو یا الله
موږ تا نه سوال کو چې موږ په صراط مستقیم لار باندې روان کې او په هغې مضبوط کی چې دا لار د هغه چاره چې تا په هغوی باندې انعام کړلی. دا اسلام ګوره داسې یو شیز نه ده چې موږ او تاسو سره مشران نه پاتې دی ځکه موږ او تاسو سره دې نه قدونه قدر نشته دی. نو دا اسلام چې دا یو عظیم نعمت د الله تعالی دی او هغه چا ته الله ورکوي چې په دې بندګانو کې الله خوښ کړي. دا عظیم نعمت د الله تعالی دی او چا چې خلاف کړلی هغه د هغوی د الله تعالی په قهر باندې اخته شوي دي او هغه ګمراه خلک دي. دې صورت په آخر کې ویل دي آمین. آمین معنا دا ده اللهم استجب. آمین یا الله دا دعا دا زمون قبوله کړي. اعوذ بالله پناه غواړم الله پورې من الشیطان الرجیم د شیطان نټلی شوي نه. بسم الله الرحمن الرحیم. په امداد د نوم د الله تعالی برکت د نوم د الله تعالی هغه الله تعالی چې عام مهربان دی او خاص مهربان دی. الحمدلله ټول د کمال صفتونه خاص الله لره دي. رب العالمین چې رب د ټولو مخلوقاتو دی. الرحمن عام مهربان دی. الرحیم چې خاص مهربان دی. مالک یوم الدین اختیارمند د ورځې د جزا دی یا بادشاہ د ورځې د جزا دی. ایاک نعبد یا الله مون خاص تا بندگی کوو و ایاک نستعین او خاص تا نه مدد غواړو. اهدنا الصراط المستقیم مضبوط کې مونږه په لار نیغه باندې. صراط الذین لار د هغې کسانو انعمت علیهم چې تا انعام کړلی په هغوی باندې. غیر المغضوب علیهم نه لار د هغې کسانو چې غضب کړی شوی دی په هغوی باندې. ولا الضالین او نه لار د ګمراهانو. آمین.